د کندهار د پولیسو مشر لوی پاسوال عبدالرازق د کندهار په غورک ولسوالۍ کې د عملیاتو پر مهال وویل چې افغان ځواکونه اوس په لوړ مرام په تاروزي حالت کې دي او په دغه ولسوالۍ کې پیلېدونکي عملیات په ښه پایله ولري. کمانډان رازق وایي عملیات د غورک ولسوالۍ په 22 هغه سیمو کې پیل کړي چې د وسلوالو تر تهدید لاندې دي. زموږ د فرموین د غورک د کندهار دروازه نو کومه غورک مهم نه و بوله موږ رګستان مهم و نه بوله موږ معروف مهم و نه بوله څوک به ټوله منطقې د دښمن په لاس کې وژ موږ وایي کم ځای مهم د کندهار هر کونج د افغانستان هره لوټه مهمه ده خو غورک مهم په دې دی چې بیا به دښمن په کندهار کې مرکزونه لري نو موږ کوشش کوو چې په کندهار کې نه چې په هلمند کې په هغه د کندهار په سرحدو کې لدی وکړو. په عینې وخت کې په کندهار کې د 215 متل کلي اردو قمندان تورن جنرال داو چاو فادار چې غورک ته په عملیاتو کې د افغان ځواکونو ملاتړ ته ورغلی وویل چې طالبان د جګړې پان لري او افغان امنیتي ځواکونه د بشپړ مورال څخه برخمن دي. د نوموړي په وینا د طالبانو لخوا د عمري په نوم اعلان شوي عملیات دوی ته ټوکې ښکاري. دغه خبرې چې دوی کوي دغه چې موږ عملیات اعلان کړي دي او پلان کړي دي د عمري په نامه دا موږ ته یو ټوکې معلومیږي. دا ټوکې موږ دوی دا ډېر وخت سره کړي دا هیڅ مفهوم هم نه لري. ستا فکر دی کله نه موږ پر دې باندې پر موږ کوم تاثیر لري او نم کوم دوی شلري او دوی څه کړي دي دوی کوم دستاورد هم نه لري او دوی څه کولای هم نشي. موږ دلته ډېر یعنی پرسونل ډیر په لوړ مورال جنگی دی او وبه جنگیږي شاله او دشمن پال د تشتي کو تاسو ولیدي. غورک ته د امنیتي چارواکو د سفر پر مهال خلکو خپل ګیلیا او شکایتونه مخامخ چارواکو ته بیان کړه. د خلکو په وینا له دواړو طرفونو یعنی افغان ځواکونو او د دولت د وسلوال مخالفینو څخه شي خاطرې نه لري. خدا غورک شخص طالب جراوش ځای کړی خدا ګرد مو د غورک خلک یو یا دوا به یو یابني خدا ګرد دا طرف مخ موږ نو تاسو می وین پام جات کراولي تاسو خا کریز راولي موږ بارم مسو څه وو کو د خدا کریز نام او د و څو کوت ولاړ دي د شارس دغه ځای وو موږ څه ودرې ودرې پر کومه لار شار ته ولاړ صاحب وو څه مټر کا ټان نست ټکټران نست اندار منست ولاکه ته ځان اختیار کړی ولا او کومه ته خو موږ دا غوښتنه ده چې موږ وختن دغه رقم بیا امنیت دی دغه رقم دی چې نو د چشنګو بسته د بند اوازه خلګو ویل چې حکومت وایي چې موږ بند ته تړو دا ته بند وایي منظور سوي دي تړلې نه دي نو موږ دغه د حکومت صدا غوښتنه کده چې موږ وختن را جوړ کې یو بند راته وتړي یو کار ته وکی نو موږ ته د حکومت سوي د کندهار غورک ولسوالي چې د روزګان او هلمند سره ګډه پوله لري یوازنی نام نه ولسوالی بلل کیږي. دا ولسوالی 15 کاله د دولت د وسلوال مخالفینو په ولکه کې و او په تیرو درو کلونو کې د افغان ځواکونو لاسته ورغلې د وسلوال طالبانو تر سختو تهدیدونو سره مخامخ شوه. یو کال مخکې د ولسوالی ټولې لارې د وسلوال طالبانو لخوا وتړل شوې چې د افغان ځواکونو تر عملیاتو وروسته اوس د خلکو پر مخ خلاصې شوې دي.